बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद लरम इंशाल्लाह چې روغ جوړ صحتمند وي. راځئ نن په ایم ایس ایکسس پروګرام کې پرسنټیج او فارموله کو چې د ایم ایس ایکسس چې کوم فارمولې دي ته ایونت ویل شي. یو ایونت کو لکه مثال کے طور پر دلته ما یو ټیبل جوړ کړی دی. ټیبل کریټ کولو لپاره مخکې ما ویډیوګانې اپلوډ کړي دي، هغې ته چرته کریټ کولی شي خبره که نشي کریټ کولی ویډیو وګورئ او کمپلیټ سټیپ بای سټیپ انشاءالله تاسو په ښه طریقه باندې پوه شئ او ښکلې فایده ترې اخیستلی شي. ټیبل ما کریټ کړ، د ټیبل نه ما یو فارم کریټ کړ. ټیبل کې ما دا ورکړو چې سیریل نمبر آی ډي نمبر دی، نیم کلاس فی ډسکاؤنٹ اور دیسه نه ریسیپ یا بقایا څه وی ورته دیسه نه څه ایډیټینګ پکې کوم ویو ډیزاین ویو ته ورشه. فارمولا کوم فارمولا د کوم څه نه چې کله تا په ویو ډیزاین ویو باندې کلیک کړو دلته وتاله یو آپشن ګروپ بٹن درکې په دې باندې کلیک او د دې سره ډرا کا آپشن ګروپ ورکړه ته څومره پرسنټ ورکړي چې څه پرسنټیج ورکوم 100%. تاسو به کتلې اکثریت کالجونو سکولونو کې سکالرشپ ملاويږي، هغه سکالرشپ په کم بیس باندې ملاويږي، هغه ته د دې څخه ورکول شي 100%، 50%، مثال کے طور پر 20% ورکوم او دې څخه بالکل نه ورکوم. د دې څخه نیکسټ بیا نیکسټ د دې څخه نیکسټ هغه خپل پرسنټیج به ورکړي سټیپ بای سټیپ کم یو ډیزاین راځي د دې څخه دا ډیزاین رالم اور د دې څخه دا شیډ اور بیا کلیک ان نیکسټ دلته ورته ولیکه سلیکټ ډسکاؤنٹ سلیکټ کا دې څخه کلیک ان فینیش. اوس ماته دا رالو چې کله رالو د دې څخه سیمپل طریقه دا د ټول نه پهله خو زموږ چې زدا سټیپ بای سټیپ او کومه پوي کومه تاسو کې د دې څخه پراپرټی شیټ ته ورشو. پراپرټی شیټ نه پهله نه وګوره د فریم مکمل نه فریم 23 د زموږ چې د آسان اسانتیا د پاره آسان کومه صرف اف نیم ورکوم د دې څخه صرف اف نیم دته څه نوم ورکې دته وګوره چیک 26 ته هم چې دته 1 نیم ورکوم دی ولته وګوره چیک 28 ته دته 2 نیم ورکوم د دې څخه تر دته چیک 30 دته 3 نیم ورکوم دا که شانتي نیل ته څه نوم ورکې نیل ته سم چې 4 نیم ورکوم دې څخه وګوره د هر یو ما سره خپل نیم رالو کم یو نیم راولي. نو کمال اوس فارمولا کوم هغه فارمولا ته دلته په ډیسکاؤنٹ کې کول شي د دې څخه ډیسکاؤنٹ بکلیک کې ډسکاؤنٹ کی فارمولا ورکه ڈبل از اکول ٹو ڈبل آئی ایف اور دې څخه چھوٹا بریکٹ سٹارٹ بیا بڑا بریکٹ سٹارٹ اگین باز هم دا فریم وګوره فریم ته ما سن ورکړو اف نیم ورکړل دی دې څخه اف اور بیا بریکٹ بند زم که چرته برابر شو د دې 1 د 1 برابر شو سنگل کاما خودل ته سما لپټاپ سیمیکالن علی سیمیکالن باور کی تاسو سنگل کاما یا سیمیکالن بیا ماته دا فی وګوره فی بڑا بریکٹ سٹارٹ فی زویم چې ملټیپلای کړه د سره ملټیپلای کا 100 ډیوایډ بای 100 ته په 100 کې 100 دغه ورکا پرسنټیج د که شانتي دا دویم ډبل آی اف بریکٹ سٹارټ چھوٹا بریکٹ سٹارټ بڑا بریکٹ سٹارټ د سنا اف دا که چرته برابر شو د 2 سیمی کالن نو د ته فی ملټیپلای کړه د سنا فی ملټیپلای کا پسې کې دویم د 50 ډیوایډ بای 100 بیا سیمی کالن ڈبل آئی ایف چھوٹا بریکٹ سٹارٹ دیسے نا بڑا بریکٹ سٹارٹ دیسے مچ دیسے نا ایف دا کے چرته برابر شي د 3 سیمی کالن نو هغه ته بیا پی دا ملټیپلای ک پس کې ملټیپلای ک دیسے نا ملټیپلای 20 ډیوایډ بای 100 سنگل کاما بیا ڈبل آئی ایف دیسے نا چھوٹا بریکٹ سٹارٹ بیا بڑا بریکٹ سٹارٹ بیا و مدافی دا کے چرته دا فریم دا برابر شو د 4 سنگل کاما اور سنگل کاما د دې سره بیا فی دا ملټیپلای ک سره ملټیپلای ک 0 ډیوایډ بای 100 نو د دې سره چې سو بریکټ مان کړی وی هغه بریکټ بند ک هم چې 4 بریکټ ما ان کړ دا که شانتي دا بل فارمولا ریسیوډ 100 روپۍ دنه والم یا بقایا سمره پاتې شو هغه د لپاره فارمولا دی چې ایکوال ټو بڑا بریکټ سٹارټ هم چې د دې سره فی ماینس کا پی نه ماینس کا س ډسکاؤنٹ او بڑا بریکټ بند وو شو فارمولا سما کمپلیټ شو د دې څخه کلیک کړئ ویو هه و چې څنګه راشي دلته ما ډیټا ورک مثال کے طور پر ما سره رالو اوس ما په کم کلاس کې ده چې ما چې کلاس 5th کې ده د دې څخه 5th کې ده اور پی سی سمره ده چې ما چې پی سی ما سره 4000 ده وګوره 100% ډسکاؤنٹ ورکې نو 100% کې تا 100% شو کوي د دې څخه چې ما چې 100% نو ورکوم 50% ورکوم 50 کې وګوره 2000 ورکې او 2000 د سره ډسکاؤنٹ شو ما چې 50% او 20% ډسکاؤنٹ 800 روپۍ ورته پاتې شو 3200 به ورکې کنل بالکل نه ورکوم نو ډسکاؤنٹ وګوره د سره بالکل نه کېږي 4000 کې به 4000 جمع کی
نو په دغه طریقه باندې تاسو فارموله کولای شئ. خیر که بیا هم نه پوهېږئ بالکل کمنټ کې تپوس کولی شئ، کمنټ وکړئ. امید لرم انشاءالله چې د هغې دپاره به بله ویډیو زه تاسو له اپلوډ کوم او سټپ بای سټپ به انشاءالله تاسو پوهوم. تھینک یو.